اوس کو څوک به طور علاج د حضور پاک صلی الله علیه وسلم نوم مبارک ووري ګوتې ښکل کړي او په سترګو باندې راکاږي خو به طور علاج یعنی دنیا کې د دې فایده دا ده چې څوک دا عمل کوي نو ما تاسو ته د المقاصد الحسنه د علامه عبدالرحمن سخاوي علیه رحمت په دغه خپل کتاب کې د شمس الدین محمد ابن صالح المدني چې دا د مدینه منورې امام او خطیب هغه دا عادتو چې هغه به د حضور پاک صلی الله علیه وسلم اسم او نوم مبارک پازان کې وریدو نو دا خپل ګوتې به خپل کې او پسترګو باندې به راکاږلې دی وی ما ته چرتم د سترګو تکلیف ما ته محسوس نشو بلم دغه کتاب لاندې لیکي چې څوک دا عمل کوي څوک هم چې دا عمل کوي چې د حضور مبارک اسم او نوم مبارک ووري خپل کټه ګوتې خپل کې او پسترګو باندې راکاږي علامه عبدالرحمن سخاوي علیه رحمت مقاصد الحسنه کې لیکلي دي چې څوک دا عمل کوي دته بچرتم د سترګو مثلا راځي که څوک دا عمل کوي او د نظر تلم وي رب ذوالجلال به د دې په برکت باندې هغه تل نظر راولي ځکه د دنیا فایده دا ده او دغه شان په دې باندې بوادر النوادر د اشرف علي تهانوي هغه په دې باندې په دې موضوع باندې او په دې ځای باندې لیکلي که څوک په دې نیت باندې ګوتې ښکلي چې د ما سترګو ته فایده ملاویږي وایي دا درست او جایز عمل دی فی نفسه فتاوا حقانیه جلد اول کې بطور علاج دا مباح عمل دی او جایز عمل دی فتاوا دارالعلوم زکریا هغه ورته بطور علاج دې ته جایز عمل ویلی دي دغه رنګه څلورم نمبر